امزه شنواری سوکو او څنګه غزلې لیکله تاسو ته به داغه پاړه باندې خاص بنیاد معلومات درکړو. د پښتو ژبې د معاصر غزل بابا امزه شنواری په کال 1908 کې د پېښور د لواړګي په علاقه کې زیږیدلی دی او د خپل ادبي ژوند ډېره زیاته برخه یې د پښتو غزل لیکلو ته وقف کړې وه او بالاخره په پښتنو کې په بابای غزل مشهور شو. امزه له دې کبله د غزل بابا نه دی چې ډېر غزلونه یې لیکلي دي، بلکې دغه لقب یې ځکه ترلاسه کړی دی چې هم یې ډیر او هم یې بې اندازې ښایسته غزلې لیکلي دي. ډیر غزلونه لیکل ډیر مشکل کار نه دی، خو معیاري اوچت او ښایسته لیکل او هغه هم په دغه اندازه د هر چا کار نه دی. که چیرې ووایو چې امزه د خوشحال خان په څیر رند، د رحمان بابا په څیر صوفي او د امید په شان پنکار او د خوشحال او د اقبال په څیر صوفي فلسفي وو، نو په دې کې به هیڅ مبالغه نوي شوي. د پښتو په معاصر غزل کې د امزه مقام تل ایسوک امزه مکان ته بل ایسوک نه دی رسیدلی. ستا په لار کې د پل نخې جوړې دمات لمات لما جار وتل مې ناممکن و ورانې دمات لمات لما اوادس کشورا مخ لکه بېواره تندرونه د باڼه غوندې ترې هم نه رپېدمه تلما لکه اوښکه بې قراره د لمر مخې په اسرت کې د پنا په لور وانه سسېدمه تلما بړبکۍ په دې جاده کې سر لوړې زمانه زده کړه که هر سو پنا کېدمه چورلې دمه تلما ته په سترګو کې مسکۍ شوې اوښ مې وکړ غزونې ته په سترګو کې مسکۍ شوې اوښ مې وکړې غزونې ګینې دې پیمانې غوندې لوېدمه تلما تماشه چې شوه غالبه بې سوداره ته بازار شو کله یو ته کله بل ته درېدمه تلما د عیرت کوربه غایب شو د استۍ د آینې نه زه میلمی د یو صحت وم تېرېدمه تلما نن یې ماته چې په برندو سترګو را کتلي زه امزه لمې پله نازېدمه تلما حمزه شنواری د غزل لپاره د کلماتو په انتخاب کې دومره ماهر او استاز دی چې د ده غزل ذکر بالکل زاید ښکاري. دی پر خپل یار باندې د هغه ښکلې موسکا جرګه کوي، خو ګوره چې دغه جرګه د ده د تللو ارمانونو په ستنولو کې هیڅ مرسته نشي کولی. دی غواړي د نورو ارمانونو لاره ونیسي، خو خبره د ده تر وس تیره ده او هغه د ده ارادې په خلاف راځي. بالاخره امزه د خپل غزل په شایخ دومره مغروره دی چې د نورو د غزل ښایسم د خپلې پیروي نه بولي. ستا له یخه خویه به نور سراتله بس خو اسویلی ساړه راتله ستا ښکلې مسکا مې پرې جرګه کړه خو تللي ارمانونه مې بیا نه راتله ترا ګورې ځکه تای نشم
لاره چې جوړیږي خو په تله راتله. ما د ارمانونو لارې نیوای شوای، وس مې پرې بر نه و چې راتله راتله. زه ساده پښتون یم خفه کېږه مه، رامې غله چې څه راتله په خل زړه راتله. کړې دې واده د نن ماښام و چې ته خو به راتلې وختونه نه راتله. کور د زړه دې وران کړ پښتنې زما، دلته خو رنګ رنګ میلمانه راتله. وموندو منزل د غزل خو د اغو، وموندو منزل د غزل خو د اغو، پسته چې امزا زما په پله راتلو.